د یو بل تازه خبر نه تاسو خبروم چې د پاکستانی صدر جنرال پرویز مشرف مړې کراچۍ ته راوړل شو او دغه جنازه هم ادا کړې شوې ده. خو د جنازې یو څه تفصیلی تاسو سره شریکوم چې په جنازه کې څه کار وشو. قدرمنو، تاسو ته معلومه ده چې جنرال پرویز مشرف څو ورځې وړاندې په دوبۍ کې په امریکن هاسپټل کې وفات شوی و، مړ شوی و، سای ورکړې وه. د هغې نه پس بیا د هغې دا کوششونه روان و چې مړی پاکستان ته راوړي، په پاکستان کې د هغه مړی قبر کې خاورو ته وسپارل شي. نو دا کار هم تېره ورځ شوی دی. د هغه مړی راوړل شوی دی او په کراچۍ کې چې کله د هغه جنازه کېدله، په دغه جنازه کې د هغه نږدې کسانو چې د هغه د کورنۍ خلکو، د پوچ کسانو او یا نور افسران او سیاستدانان چې کوم هغوی پکې شرکت کړی دی، ورسره د پاکستان قائم مقام چیف هم پکې شرکت کړی دی. خو کوم چې چیف په پارمی سټاپ دی، هغه د برټش په دوره باندې دی، هغه پکې شرکت نه دی کړی. نو دا یو تازه تفصیل او تازه خبر چې تر تاسو مدر ورسو. د هغه مړی پرون خاورو ته په کراچۍ کې ملیر کینټ کې په پولو ګراوند کې جنازه وشوله او بیا خاورو ته وسپارل شو. د ویډیو د کتلو مننه کوم. که غواړئ چې په آینده کې له نورو تازه معلوماتو نه خبر وساتل شي، نو ضرور درسره زموږ چینل